جون تیروا خو جون تیرولو سره سره دوه کارونه کله هم مکوه ځکه چې د دغه دوو کارونو د لاسه وستا زندګي خرابوي لومبنې چا سره ښه مه کوه که ته چا سره ډېر زیات ښه وکړې که نه چا له ډېر زیات ټیم ورکړې چا سره ډېره زیاته ښېګړه وکړې چا سره هر قسمه منډه ووهې خدا یاد ساته چې ستا هغه ښېګړه به رنګ نه روړي بیا به هم درپسې خلک شاته خبرې کوي خپې به درله وخي او ته به ورته ښه کېږې نه نو زما تجربه خو دا ده چې ښه سړی ښه نه وي بد سړی ښه وي او دویمه خبره دا ده چې چا سره ډېر کینه پاسمه چا له ډېر ټیم مه ورکوه چې څومره دې خلکو ته نږدې کېږي هغومره به دې دا خلک بېعزته کوي هغومره به دې رسوا کوي خبرې به درپسې کوي نو زما دا دوه د خپلې زندګۍ دوه تجربې دي چې په دې باندې عمل وکړې نو کامیاب به شې